خپل نوم مازولادی د دغه ډنډ ولسوالی يم د جباغ د کلی کې وسیږم. زموږ خواهش هم د حکومت سره دی هم د خارجه سره دی چې هغه نشه یي توګې پر موږ باندې دغه کړله بند کړله. اوس موږ دغه ریحان و جواري و مطلب ماش و دغه شیان کرو هغه موږ ته فایده نه کوي. فایده په دې نه کوي چې یوه ګونۍ امبار په شپاړس زره په اوولس زره شوه. د سپینو امبارو دا په څوارلس په پنځلس زره شوه. اوبه مو یو لیټر تیل په سل افغانۍ په یو نیم سل افغانۍ شوه. موږ یې د بله څه په کرزو په دغه راوړو کښت دی په اباته وي هغه چې موږ واخو هغه موږ د جېبه سه لس زره شل زره دېرش زره تاوانیان شو. نو موږ دغه خواهش لرو هم د دې حکومت سره هم د خارج د حکومت سره چې زموږ سره دې مرسته وکړي. یو وار خو یې ژدو بیا حقداس وکړو بیا حقبیل وکړو بیا چې دې غټیږي چې وخت وچېدو شو بیا په بیلچو په لرو باندې پرې کوو هغه دې ګوره د ګرد مو داسې کوټې کوټې کړي دي. بیا د هغه ځاګې سره اخو دا چې خښتوو پرون مازدیګر موږ خښته کړي دي. دا چې خښته کړي مو دي نن سهار ورته ناست یو. دا چې اوس ورته کوو دا چې تر یوولس یوولس نیم بجو پورې ورته کوو بعد هغه نو بیا ګورځو مازدیګره پرې اوارې بیا راجارو کوو سره دغه کوو یې غلبېلوو چغلوو یې خاشه جلا غورځو میده جلا غورځو ریحان یې جلا یو